لان شفي خور نمالك مستور ديش دور انا تزتانا قلنا ديش دور انا عداش ويلار شبي خورتا كمستور مالك راتا زتا زغنا لار شبي خورتا كمستور مالا راولا تازا تازا قلنا دري سلور مالا راولا بيزا شفنجي خير دي بيزا شفنجي مدي بس تنور علي رازينا دادا جي مجيد خان دي دي سر سكيت هم دي توفا و سكيت ورطا ويسوي ورطا دي تسنو مالي نوم درزی کنه بس خالی درا په مخه کړه زمون روري او چلو نشي درزونه خو پیډر نه خوري دي خو ولته د منظر سره دی خپل ځای جوړ دی کنه ته چې دی یو پارک دی آی کې ډېر خسته ټول ماشومان راځي ها دا کو دا که توا سیدا خپل تعلیم لا ډېر ټایم ورګه ها بند کو غنا ولا بس ماشو دی خار هوڑا ستا شو دی خار دی خار هوڑا بس ماشو هله که سړی دا دغه وړ ورشا روی نس روی نس مجید دا خو دی کولاو کو خو دا دی دا به غوړ اخلي دا به اخلي دا 40 50 درم کې دی ها کته ولې غوړ شافا نو خاندي او چپکی سچ درزی زا ګل کې یا لري چې چلو چکوي تم تر کې جي ماجی نوې اسمان په چکوي وا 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 ډیر ښه ډیر ښه ټول کونتاري درو ورسولې بار تر و ارشاد ارشاد وایا پخداک مې تو کتل سرګی را نو باسه کبیا مې تو کتل مړ مې کا کبیا مې تو کتل مال سن راځي مانه ته راځي نو خسته شان شیرو وایا ځان مجید خان لگیا دے سوچ کئی مجید خان وہ از شاعر ما تو ہوا ہے تو ہوا ہے مال سن شعر شعر و شاعری نہ رازی اس مال تعالی شعر درزی سب اگے تم نو ورزی تو ہوا ہے تو جی ماتا جی تے تکڑے کر تکنا ہتھی تو گورا افریقہ نم تو پوری یہ اونے کباب دیا تھا انہوں نے کیا بول بولا کہ ٹائم لگے گا Sing, man. You want to sing? Yeah, he want to sing. Yeah, sing, man. Yeah, he's a singer, small singer. Say something, no problem. Total واہ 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 استاد شاعری زندہ باد مجید خان زندہ باد زے بولوایا د دیر خوڑر خيسته خواګه او ډیر قدرمن خلک دیزا د دیر بارا کې د دیر خيسته واری پس یو شاعری وایا شاعری تو
بیا بدی نوام استاد شاعری مجید خان والله منم دی.